8 ساڑھے 8 بجے غالباً د چار سدی اسپتال نه راغلم چې موږ موقع سره لاړو. ما سره دا نور دغه مورونه هم را سره هلته ورسې دریوانه بس نو پاتې دي. زما کشر ورور دی او دی زرګره زرګران دي. بس هغوی خو کې کاروباریان دي کله پېښور ته ځي کله چرسی ته ځي سامان وړي وړي خو تاسو ته پته لګېږي نه. ورسره دوه ملګري نور دي. یو عدنان دی هم زرګر دی. یو بل ملګری سجاد مینه دی هغه بارګیني دی غالباً دا دریوانه ملګري دي. خو چې اوس چرسی ته تللي وو دغه یې وړی وو که نه پېښور ته تللي وو دی اوس پره موږ ته پته نه لګېږي. موږ ته اطلاع راغله تقریباً 8 ساڑھے 8 بجې غالباً د چار سدی اسپتال نه راغله چې موږ موقع سره لاړو. ما سره دا نور دغه مورونه هم را سره هلته ورسېدو نو دریوانه بس نو پاتې دي. یاره اخري دغه خبرې کړې وې چې پرون یو مړی شو زمونږ د ګاونډ کې هغوی درې پای جنازه ورما و ترنګ ورکړم که ته جنازې نه ځي که نه نه ځي هغه وې زه به لاړ شم. دغه مسره پرې امر نه معلومه دغه باندې مې لیکلي که چې زمونږ چا سره دښمني نشته هغه نشته باقي بس حکومت کار دی. سو موږ دغه وو چې ډی پی وی کا آی جی ډی آی جی تر تر زره یې موږ زم پیدا کیږي دغه وخت نه نه چارو ته نه رب بیگا خو چې خو کم زمونږ موږ سره چې کم ولاړو ډیسپیو میرا اندر از یوسف او دا عمر دو تانه چې کم دی دغه بسم الله جان چې کم اس چوری جی دغه خو ساتي زمونږ ډیر ذات عزت مو کو او موږ ډیر تسلی راکړه. دغه شان ډیسپی چې کوم وسره نیاز محمد مرزا صاحب وو زمونږ د تنګی دی هغوی خپل هم راغلل او زمونږ یې ډېر زیات لکه هغه ټیم سره زمونږ خو د هغو کو تسلي هم راکړه. او دا وایي چې لکه تاسو څنګه چې ستاسو ورور مړ دی ستاسو ورور نه زمونږ ورور دی. ما د ورور دی ما نه مشر ورون ما ته کال وکړو وی راشه دکان ته. دکان ته رالم نو ما ته وایي زه لږ ځم زما کار دی او کسر سونه ده هغې پسې ځم. ما پیسې هم واغستې 3-4 لاکھ روپۍ به وې داسې جیب کې واچولې. موبایل هم ورسره خپل ولاړو موړه پورې لاړو واپس رالو. ما ته وایي چینچې کې نه ځم یاره ما په بایک بوځه پیټرول به دواچو بایک باندې بوتو. دغه ته دا باغچی نه دی خو دغلته یو دغه دی دا بارګین ساجد بارګین هلته مې کوس کو کوم چې دوه وفات شوي دي ورسره سجاد اور عدنان هغوی درې دواړه رو وتې دلې موږ ولاړو. بس ما ته وایي تم را سره راځه هغوی راته وایي کوم چې دوه وفات شو. ما علمې کې عدت لم سره او ما ته راته داسې وکتل. ما ته وایي موږ به لیټ راځو بیا به یخنی بایک به راځي یخنی ده نو بس ما حاصل ده نو بس هغه چې ما پرېښی دي همدغه خبرې ما سره کړي دي اخیرې او بس پیسې رالی بیا راکړي داسې رزړو باندې لاړ شي ویروجي وخوره. بس ماښام کې راته رنګ رالو ملګري راته وکړه داسې چې دغلته مازو بای پاس سره یاځې وي درې کسان نشتلي شوي دي او ګاډۍ ستاسو دوکان مخې ته زه اینما وي هغې کې به وي تپوس وکړه معلوماتو که چې ما کال کوو ورور ته عدنان ته مې وکړو چت نه شو بیا ما ته وکړو چت نه شو سجاد ته مې وکړو چت نه شو کال مدې کې مې کال بیا په سجاد نمبر وکړو اوچت کړو چې دغه شان درې واڼه مړه دي او 400 اسپیټال ته یو سن او ځان له راس په څه انداز کې چې دې څه په څه لري آیا په څه دې کولا یاره دکان مې هو ماته دا سوي چې پیسې واغشتي 300 لږ روپۍ درې بس جیب کې واچولې. ما ته وایي چې یو کس سره سونه ده او سره شاپر را واغست هغې کې سکیل نی سکیل هم واچو هغې کې قینچی هم واچوله سنې عرصه پکې واچ تیزاب و سونه چې کولو لپاره تلل دغه ارسو شاپر کې واچول او لاړو. بس اوس هغه پیسې ته بیا چاغشتې وې که نه هغه ورسره کړېږي بد یاره دغه څه معلومات نشته. چې پیسې اوس په انچر کې که نه موږ نه پته نشته.